ویڈیو کے آخر میں اردو میں بھی معلومات دیتا ہوں، لیکن پہلے میں پشتو میں بات کرتا ہوں. نو د درگۍ په باره کې تاسو له انتهایی زبردست انمول او ښکلي معلومات در کومه. ډیر زبردست معلومات دي، واورئ او سیل هم وکړئ. دا د درگۍ بازار دی. ښه، نو د ټولو نه اول خو به زه تاسو ته د دې نوم په باره کې یو ډیر زبردست معلومات درکم او په دې ما ډیر زیات تحقیق وکړو. د هغې نه پس دا ما معلوم کړه چې دا درگۍ لفظ چې دی نو دا د پښتو لفظ دی او د دې معنی ده یعنی وادي کی طرف جانے کا راستہ، یعنی د وادي اړخ ته د تلو لاره. نو وادي چې دی د غرونو په منځ کې چې کومه علاقه وي هغې ته وادي وایي. نو د درگۍ معنی ده وادي کی طرف جانے کا راستہ، یعنی د وادي اړخ ته د تلو لاره. او مزید معلومات دا دي چې دا چې دی نو دا د پښتو لفظ دی، خو دا د خټک د لهجې لفظ دی، ځکه چې لهجې مختلف دي. وزیرستان والا بیله لهجه ده، پېښور والا بیله لهجه ده، نو د مختلفو علاقو لهجې دي. نو دا چې دی نو د پښتو لفظ دی، خو لهجه چې ده هغه د خټکو ده. نو دا به اوس هغې ته پته لګي چې آیا دا لفظ هغې پیژني او که نه. دا خو یو مطلب دا د ادبي لفظ دی، نو پخواني خلک کیدای شي پیژني. نو د درگۍ یا د درګۍ معنی چې دا د وادۍ اړخ ته د تلو لاره. ښه، نو اوس راځو د دې لوکیشن ته. نو تاسو چې د مردان نه بټخیلې ته یا د مردان نه تاسو ځئ تیمرګرې ته، مینګورې ته یا دغه اړخ ته ځئ، نو د مردان نه چې تاسو روان شئ نو پهله به تختبایی راځي، بیا ورپسې جلاله راځي، بیا ورپسې شیرګل راځي، بیا سخاکوټ راځي او سخاکوټ پسې بیا په دې مین روډ باندې دا درگۍ راځي. نو دا ټول په یو لاین کې واقع دي، یعنی چې تاسو مردان نه را شروع شئ په دې مین روډ باندې، نو دا ټول واړه واړه ښارونه چې ما تاسو ته وي نو دا په یو لاین باندې راځي او په آخره کې د دې ملکنډ په دې لمن کې درگۍ راځي. نو په دې باندې ما ډیر زیات ریسرچ وکړو، ځکه چې ډیرو خلکو ته دې باره کې معلومات نه وو او ایون چې په نیټ باندې او په دغه باندې هم په انټرنیټ باندې معلومات ډیر کم وو. او ما دا معلومول غوسته چې دا درگۍ چې ده نو دا تحصیل دی او که د دې چې د اډمنسټریټیو حیثیت څه دی او دا ملکنډ سره دی که مردان سره دی. دلته کې زه تاسو ته د ملکنډ په باره کې دا خبره کلیر کوم چې ستاسو په ذهن کې دا خبره کلیر شي او دا د ټولو خلکو دپاره ډیره معلوماتي خبره ده. هغه دا ده چې ګوره دا ملکنډ چې دی که نه نو دا د دې علاقې دا یو ډیویژن دی، یعنی ملکنډ ډیویژن دی ته وایي. او دا ملکنډ ډیویژن چې دی نو دا په 9 ضلعو باندې مشتمل دی، یعنی په دې کې 9 اضلاع دي. نو په دې کې نمبر 1 سوات، نمبر 2 شانګله، نمبر 3 بونیر، نمبر 4 مالاکنڈ، نمبر 5 اپر دیر، نمبر 6 لوور دیر، نمبر 7 اپر چترال، نمبر 8 لوور چترال اور نمبر 9 باجوړ. ښه، نو په دې کې د ټولو نه حیران کن خبره ما دپاره دا وه چې باجوړ چې دی نو دا هم په ملکنډ ډیویژن کې راځي. او باجوړ چې دی نو دا کومې چې پخوانۍ ایجنسیانې وي، اووه ایجنسیانې په پاکستان کې، نو په هغې کې یو ایجنسي چې وه هغه باجوړ ایجنسي وه. نو اوس چې دی نو باجوړ چې دی هغه ایجنسیانې ختمې شوي دي او دا ډسټرکټ جوړ شوی دی. نو اوس دې ته ډسټرکټ باجوړ وایي او ډسټرکټ باجوړ چې دی نو دا په ملکنډ ډیویژن کې شامل دی. دغه شان که سوات ته راشو نو په سوات کې لکه اوس موږ وایو یو سوات ضلع ده، یو شانګله ده، یو بونیر دی. حالانکه بونیر او شانګله چې دی دا هم د پخواني سوات حصه وه، خو دا اوس تقسیم شوې ده. نو په دې کې شانګله بیله ضلع جوړه شوې ده او بونیر بیله ضلع ده. او د سوات ضلع چې موږ وایو نو د هغې نه مراد دا دی چې کومه د کومې هیډ کوارټر مینګوره ده. نو د کومې هیډ کوارټر چې مینګوره ده دې ته ویلی شي سوات ډسټرکټ. نو یو سوات ډسټرکټ هغه هیډ کوارټر مینګوره شوه، بله موږ سره شانګله شوه او بله چې دی نو موږ سره بونیر شو. نو دغه شان او بیا اپر دیر او لوور دیر هم په ملکنډ ډیویژن کې شامل دي. ښه، د دې نه علاوه لکه یو خو لکه دا ملکنډ ډیویژن دی نو بیا چې دی ملکنډ دا خپله یو ضلع هم ده، لکه څنګه چې پېښور ډیویژن دی نو په هغې کې 400 ضلع ده او داسې پکې نورې کومې چې اضلاع دي په پېښور کې، خو پېښور بذات خود هم یو ډسټرکټ دی، یو ضلع ده. نو دغه شان ملکنډ چې دی دا یو ډیویژن هم دی د دې ټول اضلاع دپاره، خو ملکنډ بذات خود هم یو ډسټرکټ دی. نو دا ضلع هم ده. نو د ملکنډ چې کوم دی نو دا ضلع ده، نو په دې کې صرف 2 تحصیله دي او په دې باندې ما ډېر کوشش وکړو چې دا دې 2 تحصیله کم دي. نو په دې کې کوم چې پخواني
معلومات مونږ ته ملاویږي. نو لیکلي دي چې د ملاکنډ 2 تحصیلونه دي، یو سوات رانیزی او یو سام رانیزی. دا پخوانی تقسیم دی. خو اوس موجوده دور کې چې کوم ډسټرک ملاکنډ دی نو د ډسټرک ملاکنډ 2 تحصیلونه دي او هغه دی یو درګۍ او دویم بټخیله. نو دا خبره ذهن کې کېدی چې درګۍ چې دا نو دا د ملاکنډ ضلع تحصیل دی او دویم تحصیل چې دی نو هغه بټخیله ده. خلو جی راځو اوس د درګۍ معلوماتو ته. نو درګۍ هم په دې مین روډ باندې واقع ده او بالکل د دې ملکنډ په دې لمن کې د ملکنډ دا غر چې دی د دې په دې لمن کې واقع ده او ډېره ښکلې علاقه ده او خلک هم ډېر زبردست خلک دي، مهمان نواز دي او ښه خلک دي. نو دا د دې ملکنډ په دې لمن کې واقع ده او دې سره دلته کې یو بل سیاحتي مقام هم دی د دې ښي لاسته، هغې ته جبن وي. نو هغه هم د درګۍ سره نږدې ده. نو که کله هم تاسو ځئ دغه ته، که تاسو مطلب بحرین ته ځئ، کالام ته ځئ، کمراټ ته ځئ، چترال ته ځئ، باجوړ ته ځئ، نو دا چې دی دا د دې یو ګیټ دی، یو دروازه ده د دې ټولو علاقو، ځکه چې تاسو به په دې ځای باندې مخکې ځئ. اوس تاسو ته زه د دې فاصلې وایم چې د دې نه دا نور علاقې څومره لرې دي. نو د درګۍ نه ډایرکټ چې دی د ملکنډ دا غر شروع کیږي او دا ملکنډ غر چې څنګه ختم شي نو د بټخیلې بازار شروع کیږي. نو دا غر چې دی نو د درګۍ نه د بټخیلې فاصله چې ده نو هغه 25 کیلومیټر ده، یعنی 25 کیلومیټره. او د درګۍ نه چکدره چې ده نو هغه 35 کیلومیټر یعنی 15 کیلومیټره. او دیر چې دی یعنی اپر دیر نو دا 135 کیلومیټر دی. او چترال چې دی دا 257 کیلومیټر دی. او منګوره چې ده یعنی کوم چې د سوات دارالخلافه ده یا هډ کوارټر دی ډسټرک سوات نو هغه 75 کیلومیټر فاصله باندې د دې درګۍ نه پروت دی. نو زه تاسو ته بهترین معلومات در کوم او زبردست معلومات او سیال هم په تاسو کوم. نو دا چینل خصوصي طور باندې د دې لپاره جوړ دی او په دې باندې د 1000 نه زیات ویډیوز شامل دي چې په هغې کې د پاکستان د هر یو ضلع او د تحصیل او د هر علاقې او سیاحتي او تاریخي او د هر مقام معلومات او سیال پکې دی. نو که تاسو دا غواړئ نو دا چینل هم سبسکرایب کړئ، ویډیوز هم وګورئ او دا ویډیو لایک او شیئر هم کړئ. ستاسو د کتو ډېره مننه. اوس به زه اردو کې خبرې کوم. اچھا تو ابھی میں آپ کو اردو میں معلومات دیتا ہوں. سب سے پہلی بات میں آپ کو یہ کرتا ہوں کہ یہ جو شمالی علاقہ جات جتنی بھی ہے تو یہ تمام مالاکنڈ ڈویژن میں آتے ہیں، یعنی مالاکنڈ جو ہے ان تمام علاقوں کا ڈویژن ہے. تو اس طرح جو ہمارے ساتھ مالاکنڈ ڈویژن ہے تو اس میں 9 اضلاع شامل ہے. وہ 9 اضلاع ہے. نمبر 1 سوات جو کہ جس ڈسٹرکٹ سوات جسے کہتے ہیں اور اس کا دارالخلافہ جو ہے یا اس کا جو ہیڈ کوارٹر ہے ڈسٹرکٹ سوات کا وہ منگورا ہے. تو جو منگورا ہے اور یہ بحرین اور کالام یہ سب سوات میں آتے ہیں. پھر اس کے ساتھ ایک اور ضلع ہے شانگلہ اور پھر بنیر ہے. لیکن شانگلہ اور بنیر یہ بھی پرانے سوات میں شامل تھے، لیکن اب شانگلہ اور بنیر دونوں الگ الگ اضلاع بنائے گئے ہیں. تو اب یہ سوات ضلع کے نام سے صرف وہ علاقے ہیں جس کا ہیڈ کوارٹر منگورا ہے، اور بحرین اور کالام اور مہوڈن جھیل یہ تمام علاقے اب ڈسٹرکٹ سوات میں آتے ہیں. پھر چوتھے نمبر پہ ہمارے ساتھ مالاکنڈ ڈسٹرکٹ ہے، پھر اپر دیر ہے، پھر لوور دیر ہے، پھر اپر چترال ہے، پھر لوور چترال ہے اور پھر باجوڑ ہے. اور یہ بھی آپ کے ذہن میں بات یہ ہونی چاہیے کہ یہ باجوڑ جو تھا یہ پہلا جو پاکستان کے 7 ایجنسیز تھے، یعنی جو 7 ایجنسی تھے جس طرح کہ خیبر ایجنسی اور اورکزئی ایجنسی اور شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان. تو اس طرح باجوڑ بھی ایک ایجنسی اس وقت تھی، لیکن اب ایجنسیاں ختم کی گئے ہیں اور ڈسٹرکٹ بنائے گئے ہیں. تو یہ ڈسٹرکٹ باجوڑ جو ہے یہ مالاکنڈ ڈویژن میں شامل کیا گیا ہے. اب ہم آتے ہیں ڈسٹرکٹ مالاکنڈ کی تحصیلوں کی طرف. تو ڈسٹرکٹ مالاکنڈ ایک طرف تو ایک ڈویژن ہے ان تمام اضلاع کے لیے، تو دوسری طرف یہ ایک ڈسٹرکٹ بھی ہے. تو اس ڈسٹرکٹ کی 2 تحصیلیں ہیں. ایک درگئی ہے جو کہ آپ دیکھ رہی ہے، اس شہر کی سیر بھی میں آپ کو کراتا ہوں، یہ درگئی ہے. اور پھر دوسری تحصیل اس کے جو ہے وہ ہے بٹخیلہ. تو درگئی اور بٹخیلہ جو ہے، یہ درگئی جو ہے مالاکنڈ کی جو پہاڑ ہے اس کے اس طرف واقع ہے مردان کی طرف، اور بٹخیلہ جب آپ مالاکنڈ پہاڑ کو کراس کرتے ہیں تو بٹخیلہ آتا ہے. تو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ درگئی اور بٹخیلہ ان 2 تحصیلوں کے درمیان جو ہے مالاکنڈ کی پہاڑ ہے یا مالاکنڈ پاس ہے.
درگئی کا لوکیشن یہ ہے کہ جب آپ مردان سے نکلتے ہیں تو تختبائی آتی ہے، پھر شیرگڑھ، اور شیرگڑھ کے بعد پھر جو ہے درگئی آتا ہے، جو کہ ملاکنڈ پہاڑ کے دامن میں واقع ہے، اور پھر آپ 25 کلومیٹر کا جو ملاکنڈ پاس ہے اس کو کراس کر کے آپ بٹخیلہ میں داخل ہوتے ہیں۔ تو اس کے فاصلے اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ درگئی سے دوسرے علاقے کتنی دور ہے۔ تو بٹخیلہ کا فاصلہ 25 کلومیٹر ہے درگئی سے، چک درہ کا فاصلہ 35 کلومیٹر، اپر دیر کا فاصلہ 135 کلومیٹر، چترال کا فاصلہ 257 کلومیٹر، اور منگورا جو کہ ڈسٹرکٹ سوات کا کیپٹل ہے تو اس کا فاصلہ ہے 75 کلومیٹر۔ اور اس درگئی کے ساتھ ایک اور سیاحتی مقام ہے جو کہ بالکل ملاکنڈ کے دامن میں واقع ہے، درگئی کے ساتھ دائیں جانب خوبصورت سا علاقہ ہے جو کہ ابھی آپ دیکھ بھی رہی ہے، تو یہ بھی درگئی میں ہے اور اس کو کہا جاتا ہے جبن، تو یہ بھی ایک سیاحتی مقام ہے۔ آخر میں ایک اور معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے اس کے نام کے حوالے سے کہ اس کے نام کی معنی کیا ہے۔ تو درگئی کی معنی ہے، یہ پشتو زبان کا لفظ ہے جس کی معنی ہے وادی کی طرف جانے کا راستہ۔ اور آپ سب جانتے ہیں کہ جب آپ درگئی سے گزرتے ہیں تو وہاں پھر تمام کے تمام وادیاں ہیں، کیونکہ وادی سوات ہے، دیر ہے، چترال ہے، باجوڑ ہے، تو ساری وادیاں ہے، اس لیے اس کا نام درگئی رکھا گیا ہے، کیونکہ اس کی معنی ہے وادی کی طرف جانے کا راستہ۔ اور یہ جو پاکستان میں جو اس کے میدانی علاقے ہیں نا، تو یہ میدانی علاقے کا آخری حد ہے، پھر کیونکہ ملاکنڈ کے پہاڑ شروع ہو جائے تو پھر ادھر ادھر کچھ نہ کچھ میدان تو ہے، لیکن پھر جو ہے زیادہ تر وہاں سوات، دیر، چترال اور باجوڑ کے پہاڑ ہی پہاڑ ہے۔ تو یہ تھی مکمل معلومات۔ تو اس طرح کی معلومات کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، کیونکہ میرے چینل پر 1000 سے زیادہ ویڈیوز آپ کو ملتے ہیں جو کہ پاکستان کے کونے کونے، چپے چپے اور ہر ایک حصے کی معلومات آپ کو ملتے ہیں، پراپر اور درست معلومات، اور سیاحت اور سیاحتی مقامات اور تاریخی مقامات، ان تمام علاقوں کو اور شہروں کو۔ تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو بھی لائک کیجئے۔ آپ کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔